جی غدر منو کتن کو دا پروگرام پا دریمه برخه کې تاسو ته وایم هر کله دا پروگرام دا برخه په خصوصي توګه باندې تاسو لپاره مختص تا غدر منو کتن کو په دې برخه کې تاسو کولی شئ نیخ پنیغه مشرق ټی وی ته کال او خپل مسله علاقائی مسله چې د هغه راوړاندې کولی شئ او خپل چې کوم متعلقه چارواکي دی هغه ته نیخ پنیغه د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې وړاندې کولی شئ غدر منو د ټلیفون شمیره تاسو ته سره وایم چې 091-091-2584 زمږه د ټلیفون دویم شمیره دا 25-84-545 د ټلیفون شمیره باز یو ځل بیا تاسو ته وایم 091-25-84-544 091-25-84-545 خبرمنو تاسو د ټلیفون شمیره په ذریعہ باندې نیخ پنیغه مشرق ټی وی ته کال کولی شئ تاسو خپل ټلیفون میلاو کې مونږ ته او دغه خپل مسله خپل علاقائی ستونزه چې دا هغه د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې خپل اواز دغه حکومتي واکمنو ته تاسو رسول شي خبرمنو د دې سره بعد خبرو اترو سلسله هم جاری ساتو تاسو کال کوي دغه نمبر تاسو ته مو وی او زل بیا ریپیټ کوم 25-84-545 زمونږه د ټلیفون نمبر دا 091-091 چې دی دا پیښور کوډ دی نه دا که تاسو ملاو حل غواړئ دغه کوډ نمبر چې دی هغه ور سره هم تاسو دا وهل ضرور دی ډایل کول ضرور دی خبرمنو څنګه چې تاسو ته پته ده په ملک کې او په ټوله نړۍ کې د کورونا وایرس په نوم یو وبا خوره ده نو دغه وبا د مخنیوي لپاره د پالمی کچ باندې په نړیوال کچ باندې او په ملکی کچ باندې چې ډېر زیات کوششونه روان دي دغه په حواله باندې کمپینز هم چلیږي په پاکستان کې د این سی او سی چې دغه لپاره یو خصوصي اداره جوړه کړې شوې ده د هغې ګایډلاینز هم جاری کړي چې په هغه کې احتیاط کول چې دي هغه دغه کورونا وبا نه بچ کېدو یوازنۍ لار ده او د دې سره سره د کورونا ویکسین چې دي که مونږ دغه ولګو نو دغه د وبا لګېدو یا چې کوم دغه مرض دی د هغې د لګېدو چانسز ورسره ډېر زیات کمیږي نو موږ پکار دي چې په خپله باندې هم د کورونا ویکسین زر تر زره باندې ولګو چې کوم خلک هم الیجیبل دي او نور خلکو ته هم دغه ویکسینو د لګولو چې ترغیب ورکوو موږ سره یو کالر په لاین باندې موجود دی ګورو چې څوک دي جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی رو څوک خبرې کوي او د کوم ځای نه زه پېښور څخه خبرې کوم محمد قرب له نومادو ستاسو نوم څه دی جی محمد قرب محمد خورم جی محمد خورم صاحب سبا ویل غواړي خورم نه قرب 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 جی جی کیو ای ار بی خا جی سبا ویل غواړي سر زه دا غواړم چې مو بچا یو کول وسه چې قتل شو دا پېښور پولیس کې و جی او مخورات چې کوم دی هغه یو ورور په سیف کې چلیدار دا په اسلام آباد کې یو حوالدار دا جی سرا دی مخورونو په اسلام آباد کې دی را دی خان ایت ویر اباؤت تی چوک نکی نو اخیر دا مظلومونو بسکی وی ایمو دی او بچو واحد تی حراوا دا یو روری و او زم مزورا یو نو وہ سپورے ایت چاہتا ایکشن وہ نا خوصا حکومت بلکل تس نمت نکی دی نو میرا بنی دا وشی چې دا خلک په اسلام آباد کې 302 مخورون په اسلام آباد کې دي یو وکیل دا په پېښور په اسلام آباد کې وکالت کوي دا د 302 مخورون مهرباني دا وشي چې دې مهنوای وشي او موږ تعداد درسي ورشي موږ څوک یو نه وري جی جی نور څه ویل غواړي بس یو یو بچای چوکیدار دا او خال اسلام آباد کې نوستا او محکمه تعلیم هغې ته ریګولر تنخواه درکوي نه نه ایډیو چیک کوي نه مطلب دا چې منیټرنګ والا چیک کوي نو ډېر افسوس خبره دا خوړم دو بچی ده چې چا ته زور نه وي چا سره صحیح نه وي نو هغه جلد جلد کړېږي او ورونو یو ورور و هغه پولیس ډیپارټمنټ کې و او قتل یې کړو نو موږ دا خواست تاسو په ترومه دې افسرانو ته میرا باری دا وشی چې په اسلام آباد کې مخوران پاتې کیږي نو بیا خو ډېره کمزورې خبره ده یو ډېره مننه مشرق ټی وی ته د کال کولو ستاسو غږ ستاسو اواز چې دی هغه د مشرق ټی وی په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته ورسېدو موږ به هم دغه خبره وکړو چې یاره کم حکومتي کم واکمن دی او کم د دغه کیس سره ریلیټډ افسران دي هغوی له په کار دي چې دا کم ملګري موږ ته کال کړی دوی ته انصاف د ورکولو لپاره پوره پوره کوشش وکړي ځکه دغه ادارې چې جوړې دي د عوامو لپاره جوړې دي د عوامو د خدمت لپاره چې دي دغه خلک نوکران دي او دوی په دغه غټو غټو کورسو باندې ناست دي او دوی دغه مراعات اخلي نو په کار ده چې دوی خپله ډیوټي هم په ایمانداری باندې وکړي او دغه شان چې کوم ضرورتمن خلک دي د کوم خلکو مسلې او فیصلې د دغه خلکو په دفترونو کې پرتی دي په کاغذونو کې په فایلز کې په کار د دغه مسلې زر تر زره حل کړي زموږ سره بل کالر په لاین باندې موجود دی ګورو چې څوک دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی صاحب وصول جوړی شوی جی څوک خبره کوي د کوم ځای نه
اجمل د وزیرستان خبرې کوم. جی اجمل صاحب څه وویل غواړئ؟ سر کده مخفلا داسې مسله ده. جی جی هلو سر. جی ستاسو آواز راځي. لکه د مړه د قانون نه پیش کوونکې ادارې دي دغه زما په ملکیت باندې قبضه کړې ده. جی لکه اوتلس کله شي چې د مو آمدن ضایع شوی دی. ښه جی لکه په دا کې مو 102 دي کا 130 لیټرې کړې دي آر آی وای دغه ته د مو اوس د نن ورځې لپاره نه شي اروېده. ښه جی لکه د مو د حکومت نه دغه اپیل دی دا مې ورته ریکویسټ دی چې ووکله شي چې مو خپل بال باش د پولې نه منې کړی دی چې ویلې د مو اوس شکور وینا دا د مو وایې ده یار دا ده. خجی تاسو د کوم وزیرستان خبره کوي؟ جنوبی کې شنو شمالي؟ نه جنوبی وزیرستان. خجی جنوبی وزیرستان نه مطالبه مو سره جی. سر مطالبه م دادو چې ټیم د مو پومزا کا بند کاوزا شوی دو مطالبه مطالبه او سمات نیولې دې بدا کوي وکي و مطالبه نور ته ډیره کوي. مطالبه م دادی چې د مو نه د دې په اپ دغ دې د مو ته نو کارې نه لاو شي. تاسو خپل ځمکه جديده هغه د بحاله مطالبه کوي چې مو خپل ځمکه واپس ملاو شي. سر کمو دای راته چې د دې د میجه پورا پسند دی. اجی ډیر مننه د کال کولو مشرق ټی وی ته قدرمنو دغه د رور چ دی د اجمل د جنوبی وزیرستان نه کال کړي او هغه څه خبره کوله خو د اواز د هغه زما په خیال چې د سیګنل لګا مسله ونه د هغه د وجه دغه اواز دغه مسله چې د مونږه مکمل وانه ورې شو یقینا چې کوم واکمن دی چاته چې هغه خپل اواز رسول غختل نو هغه به دغه مسله د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې د هغه غوګونو ته ورسېدلی دغه افسرانو ته چې را دغه کوم خلک تی د دوی د وزیرستان چې کوم اوسیدونکو دی په خصوصي توګه باندې کوم رور زمونږه کال کړي د دوی دا مسله چې دا ته به ضرور ورسره حل شي. قدرمنو د دین علاوه مونږه د کورونا وایرس په حواله باندې خبره کوله، د کورونا ویکسینیشن په حواله باندې مونږ خبره کوله، د دې سره سره د جمی په دې موسم کې چې څنګه د یخنۍ شدت سیوا شوی دی نو هر کور کې چې دی خلک د یخنۍ د شدت نه د بچ کوو ځان بچ کول لپاره د خپلو ماشومانو د خپلو مشرانو بچ کول لپاره چې دی د ګیس هیټر چې دی هغه استعمالوي. نو د ګیس هیټر چې دی هغه یقینا چې خصیص دی د یخنۍ په موسم کې، خو دغه د ګیس هیټر چې کله مونږه د شپې ولګو او په کور کې هم دغه شانې پادشي د شپې د ګیس لوډ شیډنګ د وجه ګیس لاړ شي او هغه ګیس بیا چې واپس راشي نو په کمر کې ګیس جمع شي، دغه له وجه چې ډېرې زیاتې بدې پیښې مخې ته راځي او ډېر خلک چې دي هغوی د ژوند نه لاس هم مینځي. نو مونږ پکار دي چې کله هم اوده کیږو د هغې نه وړاندې مونږ په خپلو کمرو کې په خپل چې کوم ځای کې مونږ ناسته پاسته کوو په هغه کې د ګیس که هیټر وي که چوله وي لومبی خو یې بند کړو او دویم یې د خپلې کمرې نه بهر کړو چې دغه شان د دغه حادثو نه بچ پاتې شو. قدرمنو کتونکو امید لرو چې پروګرام به ستاسو خوښ شوی دی. بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خان خټک لا اجازه ورکړئ. د لوی الله پامان.